دا سرسایې پوښتنه اکثره ملګري کوي. ناس به په دوبۍ کې وي، په بل ملک کې وي او پوښتنه به دلته کوي چې سرسایه څه ده. ګورې د دا سرسایو په مسایلو تاسې ځان پوه کړئ، که په خارج کې دي، که په بار کې دي، که هر ځای. سرسایه چې کوم منسوسي شیان دي هغه څلور دي: غنم، وربشي په اردو کې چې جو ورته وایي، او خورما کشمش. 2 کیلو غنم احتیاطاً، 3.5 کیلو وربشي، 3.5 کیلو خورما، 3.5 کیلو کشمش. چې د دې په هر علاقه کې څومره قیامت، چمن والا به د چمن په قیامت په حساب ورکوي، کوټ والا به د کوټې د قیامت په حساب ورکوي، لاهور، پېښور، کراچي، کابل، کندهار، دوبۍ، سعودي، عمان، په خارج ملکونو کې چې هر ځای کې د هغه ځای د قیامت اعتبار دی. او چې کم وسعت والا دي، مالدار کسان دي، هغه هم د غنمو پوښتنه کوي. هغه به د هغه شي سرسایه ورکوي چې کم شی په هغه وخت کې ډېر ګران وي. که غنم ګران و د هغه په حساب ورکوي، که کشمش ګران و د هغه په حساب ورکوي، که خورما ګران و د هغه په حساب ورکوي. او چې کم کسان په کم ځای کې دي، د هغه نابالغ اولاد د هغه تابع دي. که یو سړی په دوبۍ کې وسیږي، د ده اولادونه په پاکستان کې دي. نابالغ اولادونه چې کم دي د هغه سرسایه پر ده واجب ده، او دی به چې په کم ځای کې دی دي د هغه ځای د قیامت په حساب ورکوي. که په دوبۍ کې دي، که په خارج کې دي، چې هلته څو قیامت و د هغه ځای په حساب ورکوي. بیا چې هر ځای ورکوي، په پاکستان کې ورکوي که په افغانستان کې ورکوي، خو حساب د هغه ځای لګوي. چې کم بالغ اولادونه دي، لوڼې، زامن یا ورونه په کور کې چې هر څوک بالغ دي، هغه چې په کم ځای کې دي د هغه د ځای د حساب مطابق ورکوي. او کور والا دا هم چې دی په کم ځای کې دي، د خپلې ښځې دا به د هغه ځای د حساب مطابق ورکوي. او سرسایه یو مسکین نه و هر څو مسکینانو ته ورکولی شي، چې هر څو مسکینانو ته ځله ور تقسیم کې و ټولو ته ورکولی شي. او سرسایه په روژه کې د اختر د مخ هم ورکولی شي، د اختر څخه مخ، د عیدګاه څخه مخکې به یې باسي، خو په روژه کې هم ورکولی شي. په کار دا ده چې په روژه کې ورکړي، ځکه چې څوک ضرورتمند دي، هغه به د اختر یو کالي مالي، یو کپړې، یو چپلۍ، یو ضرورت په واخلي. د اختر په ورځ، د عیدګاه په ورځ، د عیدګاه څخه مخکې ته ورکړي، هغه نو بیا دی نه بازار لکلی شي نه شی اخیستلی شي. که په روژه کې وباسي، خو دا ډېره ښه ده، هغه ضرورتمند به خپله ګټه ځینې واخلي.